نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا اغی مثال دا کشمالو سره ورکړی دا اغی منافق والمنافق الذي يقرا القران كمثل ريحان اغه سوق چې اغه قران مجید لولي خو منافق وي منافقانو بلستل د دې مثال په شان د کشمالو دی. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای رنگ بوی ښه دی ریحها طیب بوی ښه دی وطعمها مر وطعمها مر بوی ښه دی ښکلی دی خو خوند چې دی نو څه دی تریخ دی تریخ خوند دی ولې منافق دی د کشمالو ډېر ښه بوی وي ډېر خوشبویه شی دی دا جنات وی ولې راځي نو منافق چې قرآن لولي نو وای خو قرآن که نه قرآن خو د الله کتاب دی د الله کلام دی نو وای خو قرآن د هغې په وجه باندې هغه خوشبویي د قرآن مجید د تلاوت ته د ده نه ده لکه څوک کشمالو بوی کوي وایي یاره دا خو ډېر خوشبویه بوټی دی راشه وبه یې خورم خو چې وی خوري نو تریخ دی نو منافق خو تلاوت کوي خو چې معامله دې ورسره راولن د دومره بدرنګ شی بل نشته او نبی علیه السلام فرمایي مؤمن هغه چې قرآن نشي لوستی نه یې لولي یا یې لوستی نه شي یا یې نه لولي د ده مثال د کجورې دی د کجورې مثال یې دی لا ریح لها بوی نشته خو طعم او خوند ډېر خوږ دی کجورې د دنیا دې پرتي څوک نه پوهېږي چې دی د کجورې دي او د کشمالو یو بوټی دی خلک وایي دی لکه د کشمالو ډېر ښکلی بوی راځي نو د کجورو پته نه لګي خو چې راوایخلي نو خوند یې ښکلی دی بنده پرې مړېږي ذایقه یې ښکلې ده طاقت پکې شته قوت پکې شته مزیدار خوراک دی چې څه ورسره ملاوي هغه پکې ورسره ملاوېږي نو هغه ښکلی کېږي مؤمن که قرآن لولي خو ډېر ښه دی ډېر ښه دی ځکه چې هغه خو قرآن لولي خو چې قرآن نه لولي نو عمه ها ګورې ضایع نه دی محرومه نه دی ځکه ایمان خو ورسره شته که نه د ایمان خاوند خو دی د دې وجې چاته داسې نسبت مه کوئ چې هغه د هغه خپل کار نه زړه موړ شي وایي چې یاره دا زه خو جو ډېر خراب یم زه ډېر بیکاره یم ما به جوړ الله نه بخي ما خلق د الله رب العزت د رحمت نه ناامیده کوئ ما هغه الله دی څوک ترې تپوس نشي کولی نی مشیر شته نی نذیر شته نی وزیر شته هغه د خپلې خوښې خاوند دی یفعل ما یشا کوي هغه کار چې سی خوښه شي چې هغه یو ادنا مؤمن غیر کاری د قرآن بغیر د عمل نه جنت ته بیایي نو ما تا نه به تپوس نه کوي نو ما تا ورته ویلو شو چې ولې دې بوته ما تا دې د خپل ځان غم وکړو چې الله مو جنت ته داخل کړي مونږ به وو چې الله داخل کړو نو څوک که زمونږ په سر شکایت کوي نو مونږ به خفه کېږو که نه ولې زمونږ په سر شکایت کوي پرېږده الله راباندې کرم وکړو نو الله کریم بادشاه دی نو د دې وجې د الله د رحمت نه به خلک نه ناامیده کوو خلکو له به د الله ربالعزت د رحم د کرم د مهربانۍ او د فضل هغه مینه ورکو چې الله ډېر لوی کرم والا ذات دی دا نه چې څوک په ګناه کې مبتلا وي مونږ ورته وو چې ګناه کو الله ډېر رحیم دی نه مونږ به ورته وو که ته راغلې نو اوس دې هم الله قبلی په دې حال کې دې هم الله قبلی خلک چې ناامیده شي نو بیا څه وایي ما به څنګه الله قبول کړي زه ډېر ګناهګار نه یم نه داسې نه ده بلکہ اللہ رحیم کریم ذات ہے.